پام دې تړاویني په ایتالیا کې د افغانستان په اړه د جیشل هیوادونو فوق العاده غونډې او په افغانستان کې د میرمنو د اندېښنو مسله د داسې یوې درنې میلمنې افغان سیاستوال سره مطرح کوم چې د اناپولیتکوفسکایا د 2018 کال جایزه هم ترلاسه کړې چې په جګړې کې د ښځو د حقونو مدافعینو ته ورکول کېږي. اغلی فوزیا کوفي په خیر راغلی او وروسته له ډېرې اوږدې مودې په پښتو خپرونه کې برخه اخلي. تاسو ته د دې ویاړ او مسؤلیت مبارکي وایم. اول خورم ستاسو خبرګون د جی شل هیوادونو د غونډي پاړه واورم. د دې مرستو اشد ضرورت ته چې ګورو د طالبانو سره نړۍ باید څنګه معامله وکړي ستاسو په نظر؟ سلام شایسته جان، خدمت شما و خدمت بیننده های محترم. میفهمم که همه ما مردم افغانستان شرایط سخت تجربه میکنیم، اونایی که در داخل هستن یا اونایی که بیرون هستن. خلاص انتظار همه حوادث شکل گرفت. از شما تشکر. در مورد کشورهای جی 20 یا بزرگترین ثروتمند جهان، ما به نظرم یک وضعیت بسیار خاص است در افغانستان. از یک طرف 35 میلیون انسان که در فقر زندگی میکنند، در حدود بیشتر از 35 تا 40 درصد از اونا مامورین دولت هستند یا اصلاً مامورین نظام هستند که ماهاست معاش برشان پرداخت نشده. آمار فقر قبل از 15 ماه آگوست، یعنی قبل از آمدن طالبا، هم در یک سطح بلند بود. البته بعد از آمدن طالبا با توجه به اینکه خدمات حکومتی ارائه نشد، برنامه اقتصادی روی دست نیست، وضعیت فقر بدتر شده. از طرف دیگر یعنی ضرورت به کمک های عاجل بشری هست و به می خاطر است که یک میلیارد دلار تقریبا در حدود یک ماه قبل به سازمان ملل داده شده بود و یک میلیارد دلار هم در جلسه دیروز کشورهای ثروتمند جهان وعده شد. اما از طرف دیگر تشویش از این که این پول برای گسترش سیاست طالبا کمک نکنه هم وجود داره، مخصوصا این که طالبا سیاستشان در قبال مسائل بسیاری از مسائل به ویژه مسائل زنان هنوز هم تغییر نکرده است. زنان مکتب نمیرن، کار نمیرن و آزادی های مدنی همچنان محدود شده. بلکل تاسو هم د خپل ګوند او هم د افغان میرمنو سره دا ژمنه کړې وه چې د حقونو دپاره به یې د لارې هر ګام ورسره یو ځای مبارزه کوي. اوس تاسو ورته څه وایاست چې ولې مو تر شا او یوازې پرېښودل؟ زه خو شایسته جان یو لنډې مودې دپاره راغلی یم او دلته په بهر کې مې هم خپله هلې ځلې او خپله مبارزې د ملاقاتونو په ترڅ کې چې د نړۍ رهبرانو سره مې کتلی دی، په اروپایي ټولنه کې، په ملل متحد کې او نورو هغه بشري حقونو مؤسسو سره یو ځای د افغانستان د ښځو او د ټولو وګړو وضعیت مې تشریح کړی دی او هیله مو دا ده چې په یو ښه مناسب فرصت بیرته، یعنی په نږدې فرصت بیرته افغانستان ته لاړ شم. په اوس کې د افغانستان نه بهر مبارزې ډېر هغه لري تحصیل لري، ځکه زما ویره دا ده چې په ډېر زر وخت افغانستان بیا هم یو ځل بیا فراموشۍ ته او یعنی داسې فراموشۍ ته وسپارل شي. بله، یعنی تاسو وایئ چې تاسو د هیواد نه بهر بهتره خدمت کولای شئ د ښځو دپاره، د دې پر ځای چې تاسو په کور کې هلته په افغانستان کې هم چې په کور کې وئ د دې نه به بهتره وي. د دې اوارد ګټل میرمن کوفي، یعنی د میرمنو دپاره د هڅو لا نور دروند مسؤلیت. اوس چې تاسو د هیواد نه بهر یاستئ، څنګه به دا لوی مسؤلیت ادا کوئ؟ دا اوارد او نور هغه تقدیر چې افغان ښځو ته کېږي، زه فکر کوم چې دا ټول مهمه دی، په دې ځکه چې ما ایتو فکر میکنیم که در اینمی تقدیرنامه یا اوارد یا جوایزی که داده میشه به معنای قدردانی از تلاش های تمام زنای افغانستان است، به ویژه او زنایی که در سرک های کابل و سایر ولایت افغانستان به خاطر حقشان، به خاطر حق اساسی ترین حقوق اسلامی و انسانیشان مبارزه میکنند. هر قدر که زنای افغانستان در استیج بین المللی فرصت بیشتر پیدا کنند، به معنای عزیز که دنیا هنوز هم به زنای افغانستان توجه داره و مسئله زنان افغانستان به باد فراموشی
سپرده نشده. بله، تاسو د یو سیاسي حزب مشري هم کوله چې نه یوازې میرمنې بلکې اکثر نارینه هم غړي پکې وو. په دې حزب کې تاسو مشرتابه د خی چې میرمنې د رهبرۍ په کچه کار کولای شي او ځلیدل شي. تاسو طالبانو ته چې نه یوازې دا چې په کابینه کې میرمنې نشته بلکې د میرمنو وزارت یې هم لغوه کړ، څه وایست، څه ځواب لرئ؟ زمونږ له حزب او ګوند اوس هم په افغانستان کې خپل فعالیت لري او د ښځو د حقونو او همدا راز د انسانانو د حقونو د پیاوړي کولو لپاره مبارزه کوي. دا چې طالبان ښځو ته اجازه نه ورکوي چې مکتب ته لاړ شي، پوهنتون ته لاړ شي او یا کار وکړي، تاسو پوهیږئ چې دا د اسلام د اساساتو او نورو اسلامي مملکتونو د رویې پر خلاف ده. که تاسو وګورئ د زمونږ ګاونډي اسلامي ودونه او یا هم د هغه نور اسلامي ودونه په مثال انډونیزیا، ماليزیا او یا هم قطر، نور امارات، نور اسلامي مملکتونه، په هغه مملکتو کې ښځو نه یوازې دا چې په جامعه کې فعال دی، په تجارت کې برخه لري، په مکتب، ښوونځی، تعلیمي برخه کې ډېر پرمختګونه شته. او قطر چې دا د مذاکراتو هغه میلمستیا کوله، هغه یو خارګوتی لري د تعلیم او تربیه خارګوتی چې هغه ایجوکیشن سیټي ورته وایي. او په قطر کې 12% ښځې د نالینه نه زیات په مکتب او ایجوکیشن هغه تعلیم تربیه کوي. طالبان هغه څه چې کوي زه فکر کوم چې هغه باید د نلای د اسلامي مملکتونو غبرګون سره باید مواجه شي او هغه باید وپوهیږي چې داسې چې د ښځو په اړه هغه د دوی رویه نه یوازې یو سیاسي او اجتماعي هغه د عواقب لري، بلکې یو اقتصادي عواقب هم لري افغانستان لپاره. هغه څنګه کولای شي چې د افغانستان 15% یا 15% نه زیات خلک د اقتصادي چرخش څخه دور وساتي؟ ما فکر میکنم طالبان باید متوجه دې مسله باشند که اگر زنان افغانستان جزی از ساختار سیاسی اجتماعی اقتصادی افغانستان نباشند، اونا با مشکل جدی به دنیا برمیخورند. بله. و با مردم افغانستان که شما شاهد هستین هر روز در سرکای کابل و سایر ولایات مظاهره میکنن و حق خودم میخواد. بله بله، ډیر زیاته مننه کوم له تاسو نه. کور ودان په خپل چار کې بریالي اوسئ. په پښتو او دری خپل ژبو مو موږ سره خبرې وکړې. سر لوړی اوسئ. ډیر مننه.